رات لون کې چهارشنبه هندستان له استرالیاو سریلانکا له افغانستان سره په پا پایلوبو کې مخ دي. د فری هډ یوټیوب چینل خوګولیدونکو سلامونه سړي مشي ته مده شروع غو جوړ به وسی. خوګولیدونکو کتر وسه زموږ یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړی هله زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. د زنګولې نه هانو شرنګ و یوال انتخاب کړئ تر څو زموږ هر نوی ویډیو تر نورو وړاندې تاسو ته ضرور رسیږي. راتلونکي چهارشنبه د هندوستان او استرالیا ملي لوبډلې د انګلستان په لندن کې د ټیسټ لوبو د الولې جام پیلو په لوبه وي. دغه سیالۍ چې د اول نړیوال لوبغالي کې به ترسره شي د انډیا او استرالیا کرکټ ملي لوبډلو ترمنځ د 2023 کال د ټیسټ لوبو د الولې جام وروستۍ لوبه ده چې د جون له 9 تر 11 نیټې به دوام وکړي. دواړه لوبډلې دا مهال په سختو تمریناتو بوختې دي. د دې لوبې سربېره به په همدې چهارشنبې ورځ سریلانکا او افغانستان لوبډلو ترمنځ درې ورځنیو لوبو د سیریز وروستۍ لوبه هم ترسره شي. افغانستان سریلانکا ته سفر کړی او له دغې لوبډلې سره به راروانه چهارشنبه د افغانستان په وخت 9 بجې وروستۍ لوبه هم ترسره کړي. دغه لوبه د سریلانکا په هم بانډ ټوټا لوبغالي کې ترسره کیږي چې لومړۍ لوبه افغانستان او دوهم به سریلانکا وګټله. درېمه لوبه که هر چا وګټل نو د اتلولۍ جام به ورکول کیږي.